یو دې ساقب المیخانه مستانه یو دې ساقب المیخانه مستانه تمام میپل دې مستانه مستانه د هوش دنیا ته مخخه وایم د هوش دنیا ته مخخه وایم په لاس میراغ له پیمانه مستانه ما ویل یاره تا ته څنګه ښکارم ما ویل یاره تا ته څنګه ښکارم راته ویلی دیوانه مستانه یوه د بنګ د لوګي مسته وږمه یوه د بنګ د لوګي مسته وږمه بل د انګور دانه دانه مستانه نشته وختونو کې اوس هغه مستي نشته وختونو کې اوس هغه مستي لکه پخوا وه زمانه مستانه چې د یوسف انکار عنوان شو ورته چې د یوسف انکار عنوان شو ورته د زلیخا شو افسانه مستانه یاران ی مستی پانی زکه مسته یاران ی مستی پانی زکه مسته و د مستانو یارانه مستانه بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم د ادبی پیج او د ادبی چینل نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انزمام خان یو واره بیا د داسې عجیب غونته بدر تخکاری را سره ملمد د ادبی ګلونو د پرونی جنون شینواری سیب را سره ولار دی په دې لنډ تنګ وخت کې مو تی لګ وخت واغستو انشاءالله مرکب ورسره هم کو خو راځئ چې په شریکت دا سو شیرونه او یو غزل وورو جنون شینواری سیب د ټول نړۍ به خدرته هرکلی وایو او السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه سو شیرونه چې په سحر په مخ سایه د ماخام واه واه په سحر په مخ سایه د ماخام واه واه رڼا خلی د تیارې نه الهام واه واه مننه په یو څپېړ دې سل مخونه خوکړل په یو څپېړ دې سل مخونه خوکړل په یو پورې یو کنځه کام واه واه په یو لار کې دې سل لارې پیدا کړې په یو لار کې دې سل لارې پیدا کړې څو څو ځای دې تقسیم کړو اسلام واه واه نو غزل یو څو شعرونه یې چې غوښته چې مو د وخت نه نصاب مخ کتنه غوښته چې مو د وخت نه نصاب مخ کتنه زغمو به اوس د هر رنګ عذاب مخ کتنه او شعر دی چې ښه ښایي چې شهید په خپلو وینو کې لت پت وي ښه ښایي چې شهید په خپلو وینو کې لت پت وي ښه ښایي په لمبو کې د ګلاب مخ کتنه مننه او شعر دی د ژوند د کومې کومې سانحې دلیل به غواړي څوک کړی شي د لمبه لمبه دریاب مخ کتنه د ژوند کومې کومې سانحې دلیل به غواړي څوک کړی شي د لمبه لمبه دریاب مخ کتنه او په مونږ دې د ځوانۍ د ورځو شپو شراب نوش نه کړه په مونږ دې د ځوانۍ د ورځو شپو شراب نوش نه کړه په مونږ دې سود نشو د ثواب مخ کتنه شعر دی چې په کار ده چې حالات مو په حالاتو نظر وکړي په کار ده چې حالات مو په حالاتو نظر وکړي په کار مو ده د ژوند د اضطراب مخ کتنه مقته ده چې جنونه تخیل به خوراک وي وی نکو جنونه تخیل به خوراک وي وی نکو کوي چې خواخوږي کتاب مخکتنه ډیر مننه جنون سیب را سره دغه غزل دغه سو شیرونه شریک کړي راځه ته مننه مو کو ان شاء الله مرکبه ته هم کو د دې هم سکار دی وخت هم داسې لاند تنگ دی نو ډیر زیاته مننه مو کو ما خپل ور انضمام ما سره ولاړ ملما او خپل کیمرامین لور کی اجازه دی الله